پرون زه په سیټي سنټر کې ګرځېدم نو هلته کې یو سړی و هارمونیم و سره او یو خپم د غریب نه وه خو زه چونکه ډېر زیات رش نه زه وته ایسار نه شوم او هغه لګیا و هغه هارمونیم وې او سره ګانې ویلې او ما پی لری نه وره ده داسې خو چونکه زه کې ډېر غړا ما او پکې کافي زمونږ د وطن خلک هم ولاړو نو مې وسنه بې ځای ګیر نشم کړم نو جو خور نه رلمه خو غالبا چې افغاني پښتون او د غنی خان شاعری ویلا خبر ډېر په وګونو خو ګلګې ده خو بس خبر راځي مو اکسفورد یونیورسيټي ته دیو نو هلته غا تعلیمي لحاظ سره د پښتنو د پرمختګ لپاره د حمایت تمایت یو پروګرام کوم دی چې په کال کې نیو لوګو جوړ کړو د یو نیک پښتنې چې نه کوي هلته کې پښتنې چې نه کوي خبرې چې تا ته اورې نه ها هغه را دي به په شي دا تک ډېر ډېر تکرار کوي چې نه کوي خبرې بانان دي ته تګي ناشته نه چې وطن نه سوکرا شي وسره ملاو شو بل ځای مونږ